بسم الله الرحمن الرحیم نن د میشټ کیم ټاپک تا هغه د 9th کلاس چپټر نمبر 1 دا نو سیریز می شری کړلو د 9th کلاس د سټوډنټس ته پورا دی اوله چپټر نه میږي ان شاء الله وخت په وخت نو بیا لیکچرز کی سو اوله چپټر شې د میشټ سره تشې دی فزیکل کوانټیټیز اینڈ میجرمنٹ دا دی اوله چپټر می سره نومیه دا په دا وشه میشتو سه په ډیټیل سره په فزیکل کوانټیټیز باندې اینڈ میجرمنٹ باندې خبره کی خو بیفور ګوینګ ټو ډیسکس فزیکل کوانټیټیز اینڈ میجرمنٹ اینڈ سو آن بلا بلا وی ویل فرسٹ انټروډیوس واٹ از فزیکس اینڈ واٹ آر دا ډومینز آف فزیکس چې فزیکس تشی تا ویل شي چیرته چیرته دې چارې دي पता बंदे में मिश्तो से नंजरागे दोगी कसे we have curiosity curiosity वे आई मिश्तो से शौक तवेलशी we have curiosity to know मिज पे अवल गोरी मिज दा शौक ता चे मिज जानी ना पे की यानी ये मिश्त पर जहन शे मुख्तलिफ किस्म क्वेश्चन एराइज के जी लका हाउ कैसे یو اچار سرنګ شي اینڈ وای اور کیوں او ویل شي سرنګ شي او ویل شي بیہائنڈ دا ورکنگ اینڈ فنکشن اف تھنگز میجا د شے ورسته د شے ورسته د اعماله ورسته وجوهات کسی چه سو وجوهات یوی دا ویل وشول و سرنګ وشول سم کامن کوئسچنز چې همیشه په فزیکس شي یا په ساينس شي د میشتو سره نشي هغه دا دی هاو ډیډ د یونیورس بیګین کائنات شری سرنګ شو کائنات سرنګ شری شو انتهایت شایدو او ابتدای سرنګ شو یو دغه متعلق ډېر زیاتې نظریې دي خو میشتو سه چې کومه ډیره مشهوره نظریه ده چې هغه تویل شي بیگ بینګ تیوري بیگ بینګ تیوري چې کومه ده دا ویایي چې 13.8 بلین ایئرز اګو 13.8 بلین سال مخشه دا هول یونیورس واز انفاینایټلی ډنس بال د ټولو د نیو داسې و چې انتهایی انفاینایټلی ډنس بال په صورت شوا یعنی انتهایی ګاړه د ټول شاینه چې په یوزوی سره جمع کې بیا دې ته میر سویې ډنس ورته ویل شي یوی کثیف یوی لطیف یوی ریار یوی ډنس سو د ډنس بال ټایپ وندې یو شیشې د ټولو د نیو سره ارجمو ایکسپلوډیډ و دمکای وکړل دمکایا وکړه ډیو ټو انټرنل فورسز د انټرنل فورسز د وجه نه دمکا وشوه دې دمکا سرنګ وشوه په بیا د ځنت ستوري دی او چې سمرا میټر په دغه بال شه موجود و د سپریډ اوټ شو اوکې دا تیوري چې کیما دو دې ته ویل شي بیگ بینګ تیوري چې دې ځینې د ژوندۍ شری وشوا والا منټ سیکنډ چې کیم دی دې ټیم نه شری شو او ټیم شری شو ای ټایم متعلق تو سه د سټیفن هاکینګ یو کتاب دا چې غنوم دا ټایم یا د چې کیما بایوګرافي دا وا تو سه کتای شي په تفصیل سره وای ډو ابجیکټ فال ټو دی ګراوند دا سه نمونه کوېشن یې شي چې لکه فور ایگزامپل مو دا پین داس غونی ولو چې پرېش دا ډاکټر پروزی وای ویلې سو وجوهات یې دي ا دې کده پورا فزیکس چکیم دا جواب غوړی تلاش کوي او اخر کار نیوټن چکیم وو هغه نیوټن لا اف یونیورسل گریویټیشن هغه دا ویل یاره چې د شینه چکیم دی مزکه تر پروزی دې ورسته د مزکه تکات ته دې دې ورسته د مزکه تکات ته چې مزکه هر شای د خپل زون په لري ارسکای سو یې تمش سو یې گریویټی ورته ویل شي ان شاء الله په چپټر نمبر 5 شی په دا چپټر باندې یعنی په ګریویټی باندې
او نیوټن لا اف یونیورسل ګریویټیشن او سرهنګ جوړ شو څو شو په دغه باندې مشته په تفصیل سره خبره کی ادینه بدر دریمی فار ایگزامپل دا نومونه کوېشن یې شي چې وای مون چینجز د فیزز ډیورینګ د منث په یو میاشت مشته سی ویني چې یو مون چې کیمدو چان چې کیمدو د خپل فیزز چینج کوي کله کریسنت شي کله فول مون شي کله هاف مون شي دا ویلې شي داسې ا دې ورسته سو وجوهات دي کسې ا دې غیا فزیکس ای جواب دې ورکولې کوشش کو چې مون کمپلیټ ون ریولوشن یا سایکل اباوت ارت ان 27 ډیز پلس 7 اور په 27 دین 7 ګنټې شي ارت چې کیمدو سوری مون چې کیمدو په ارت باندې ګول چکر را لګوي مون په 27 دین او وې ګنټې شي 7 ګنټې شي په ارت باندې یو کمپلیټ چکر لګوي او اې دې چکر ته میجوې سشي لونر سایکل میجو ورته ویل شي سشي ورته ویي لونر سایکل ایس د چینجز د فیزز چینج اف فیز چې د میاش بدلوي د مختلف شکلونه بدلوي دا ویل شي کسې سن لایټس اف ډیفرنٹ ریجن اف د مون موږ کدل ته سره ولیکي چې سن لایټس اف لایټس اف ډیفرنٹ ریجنز اف مون د میاشتې مختلف قسمه علاقې باندې اور مستر ګرنو لاګي پټولا علاقہ باندې نه لاګي کریئټینګ ان الوژن یو دوکا مشتستا په نظر روسی مش دوکا خوري دټ مون چینجز اټس شیپ چې میاشتې چې مدو خپل شکل صورت د بدلوي حالانکه داسې دوه نه دا صرف د لایټ د پرواتلې د وجه نه دوه چې د غرمسترګې نه لایټ ور دریمي په میاش باندې لاګي او د میاش مشته ستا لیدا داسې شي چې د خو شکل بدلوي حالانکه داسې دوه نه بسرنګې دو ایس فار ایگزامپل دا سن شو دا سورج شو دا سورج شو غرمسترګا شو او دا مشته سي دولتا صحیح شو او ارتو او دولتا امشتو سره چاندو دا تشای دو چاندو دا ریز آف لائٹ سی کمی دیر دریمی فول بٹا فول پا دا غا مون مون دی لاغی ٹوٹل مون چه کمی دو رونو کڑی یه دو تی غرمستر کچی سیم روشنی دو ٹولا پا لاغی ومشتو ستا دا غا چه کمی دو مون دا فول رونور تلی داشی سفار تلی داشی دا یو ډایګرامټیک لیاسې زو کوشش کچې ته سپو پېی کا چې دولته چې کله په مون مونې مکمل ریز اف لایټ 100% لاګي به مشته ته فول مون لیدا شي مکمل امیا شو ورته لیدا شي بیا به مشته سره ته شي وشي د میا شو مشته سره په 27 دین 7 ګنټې شي چا کار لګاوي فار ایگزامپل د میا شي دزی تر ولا سو په دا علاقې باندې غرمستر غلاګي به د سپینې علاقې باندې به د 13 علاقې باندې نه لګي غرمستر غاې دی وځنه دلته مشته ستا دا زوی نه لید شي او صرف مشته سه دا زوی ویني یعنی نیمه میاش ویني بیا دا سه مشته سره په دا علاقې باندې مشته سره دا میاش چې موږ داس چکر لګاوي دا شای ګول چکر لګاوي او چې په کومه علاقې باندې مشته سره غرمستر غا لګي امو سپینې ظاهر کړی دی او چې په کومه علاقې باندې غرمستر غنه لګي اغه مشته شي ا تیرې ظاهر کړی دي صحیح شو سو ا دغه ته مشته سو یي چې دغه ته د فیزز اف مون وی ا دغه مشته سو یي فیزز اف مون فیزز اف مون می جته ته وی شاید نه مدر درې می سولر اکلیپس سورج ګرهن اینڈ لونر اکلیپس چاند گرہن سورج گرہن تشی تیول چی چاند گرہن مشتو سیوی چی اور مستر گا تاندر نیولی کلا کلا ویائی چی میاش تاندر نیولی دا ویلے کسی دا مون چی کما دو دا پا دا ارت بوندے دا سر بدلے جی دا گول چکار پلا گئی
بیا کلا کلا داسې سچویشن جوړ شي چې د مون چې کیمه دو د پل مانس شروع شي د چاچا د سن او د ارت پل مانس شروع شي و چې کیمه ریز د سن نو ور درې می مون ته فار ایگزامپل دا ریز ور درې می مون ته چې کیم سن لایټ ور درې می دا بلاک شي ومیشته ست شي د میاش داسې تک سره لیدا شي یعنی په چارو دا چې وړه لیدا نشو یو کچه مکمل لای سوري دا ور مستر غو میشته ست شي شي د ریز یې بلاک کړل دیږي او دا چونکه سورج ګرهن دا د ور مستر غو میشته ست تک سره لیدا شي ریغه نشیر تلیدا خو د میاشته خو یو خو دا مطلب چې سایز یې وړی کده دولته دا ریز اف لایټ چې کی مې دی دا ریز اف لایټ دا ریز اف لایټ دا ارتز نه ور درې می وې د زینا سنه ست شي شي ریفریکشن وشي سو د میاش د ورمسترګه چې کیمه دو د میشتو ست سره یې لیدا شي په دا علاقې شي ایریا اف پارشل اکلیپس وې د تویل شي دې د تویل شي ایریا اف پارشل اکلیپس سو دا ایریا اف پارشل اکلیپس تو میشتو سره او دا ایریا اف ټوټل اکلیپس تو چې دولته میشتو سره بهخي ورمسترګه لیدا نشي کچیرته زنا خلک فار ایگزامپل یو علاقات په مزکه بوندې چې کوم ملک یا دا یو ریجن دا چې په دا ایریا شیر درې می هغه ته دا ورمستر ګل وړل لیدا نشي او چې سکیم خلک دولته پرت دی یا دولته پرت دی دې ته دا ورمستر ګا لیدا شي خو سرنګ یې ورته لیدا شي چې دا ویل شي کې هغه سرانه مونږ ورته لیدا شي چې دا ورمستر ګا تندر نیولې ده لونر اکلیپس ته چې ویل شي شکل ارث یعنی د مون چې کیمه دو فار ایگزامپل دې زی تر وشي د هودس په غډې شي او د ار چې کیمه د خپل په اور مسترګه باندې بدلې شي خو کله کله دا سچویشن روشي چې ارته د سورج و د مون په لمان سره شي دا سورج شو او دا مشته سره تشای شو مون شو ایسا دا ریز اف سن چې کی مې دی دا غا بلاک کوي سې کی بلاک کوي ارتي بلاک کوي چانه بلاک کوي د مون نه ٹھیک شو سو مشتو ستا مون چې کی مادو وی مشتو دا ویلی وی چې د مون خپل روشنایی نشته دا مشتو وړې کلاسې شې ویلی وی چې مون چې کی مادو دا سٹار نه ده او سنچ کیما دا دی زون تا روشنی دو اخپلا روشنی دو دی تا پلینیٹ نچی ویل دا سٹار دا امسو سرا ایغی مون اخپلا روشنی نشتا بلکه چا تا مجبورا دو روشنی دی پورا سن تا مجبورا دو ایس چی دا روشنی ویر دریمی ندیتا خونویشی لی دا بلک کری دو دنی چا دنی بلک کری دو ارد زنی بلک کری دو خومیش خو بیایا سنا سا مون وینی آغا زکا وینی چې د ار چې کیم د ایجز دی په دا مونږ سره سره ریفریکشن وشي او په دا مون دې سره سره روشنایی لاګي الکه الکه وې دې وجنه د مون مشته ست شي لاګي سره ار لاګي مې مشته میر دا ویل شي چې دا هم سره چاند ګرهن شو د سورج ګرهن شو بل دا مختلف قسمه کوېشن شي چې وټ ګوز انسایډ د سن ټو میک ایت هارت سشای شي په دا ورمستر غشه اننه د سب بلو لاګي یاد بشي چې دمره ګرمه دو د ټول وطن یې رڼا کړه ده د څه شی دي بشي کسې دوه قسمه ریئکشنز دي چې د میشتو سي انشاءالله په کلاس 10 شوی یو ته وی نیوکلیر فیشن او یو ته ویل شي نیوکلیر فیوژن په نیوکلیر فیوژن شي میشتو سره کچیرتا د هایډروجن نیوکلیای چې کی مېږي د هایډروجن نیوکلیای نیوکلیای یې ځکه یو دمو چې الکترون ځنه وتلی صرف نیوکلیس پوتې دي زګه چې هورمستر کا بوندې امشتو سره هیټ ډیر زیات وی اواز وی چې سیمره میټر دا په پلازما فارم شوی ودا امشتو سین شاله په پلازما شاله په تفصیل سره وی پلازما فیزیکس شي ایس هایډروجن نیوکلیای په خپل منځ سره جمع شي او په زیر سره یو کېږي او ته شای جوړوي هیلیم نیوکلیای جوړوي اچ ای 2 4 دا نیوکلیای جوړوي بیا دولته لارج اماونت اف انرژي ریلیز کېږي large amount of energy داریلی سکیجی او دولتا همیشتو سره دا مختلف سایکلز بی بشه چه بیا بیا هیلیم نیوکلیای سره کمباین کیجی بیا کاربن سایکل نایتروجن سایکل مختلف کسما خبر دی بدا شه دیسی آگا همیشتو سه پا هایر فیزیکس شه یا همیشتو سه فرست یار سیکنڈ یار سیکل نیوکلیر فیزیکس سیکنډ ایئر شي نیوکلیر فیزیکس وی بیا د میشتو په تفصیل سره به دا باندې بیا خبره کړي.
خو فلحال د مرز دا کی چې هایدروجن نیوکلیای یعنی مشو سره فیوژن ریاکشن شي بشه چې دوه نیوکلیای ردری می سره جمع کیږي او په زیر چې کیم شای سره یو کوي دا به دین توانای وزي وا توانای مشته د لایټ په صورت شي ملاویږي بیا د نمونه کوشن یا هم شي چې وات انسایډ اند اوټ ساید اف د ارتھ ام زکه پتال شي تشای دی ام زکه پوست تشای دی پم زکه بون دی تشای دی او اوټسایډ د ارث کائنات شې ته شای شي ګرځي کسي انسایډ د ارث همیشته سره د ارث مختلفه حصے دي کرست تا منټل لا کور دا د جیوګرافي ولا چې کوم دی ډېر ښکلی ایکسپلین کوي درته او په دا کور شې ته شای شي هارت تا سرنګ دا او ارث روټیشن د سرنګ کو ریولوشن سرنګ کو ګریویټی د چیرته نر درمی دا خبره چې کوم د مش په فزیکس ډیسکس کوي کوشش کی په دا باندې یو زبردست فلم دا د هالیوډ د انګلیش فلم دا بدامن مش ته سه از هایلی ریکمند کوم خپل سټوډنټونو ته ګریویټی چې کوم دا ډیر زبردست مووی دا یا په یوټیوب باندې تاسو مختلف قسمه ویډیو سرچ کوای شئ اباوت د ارث انسایډ د ارث چکین سشای دی په دغه فلمینه جوړ شوې دي ساينس فیکشن موویز په جوړ شوې دي اینڈ آؤټسایډ د ارث او آؤټسایډ د ارث شای دي تاسو په دغه باندې یو بل فلم زر ته وشای هایلی ریکمند کوم درته چې انټرسټیلر تاسو وکسي چې پاشه امستو سره مختلف قسمه فینامینا نو بلیک هول یې په شوړ کړی دي یعنی هیونلی باډیز دی آؤټسایډ دی ارث ګلیکسیز دی خالی مشتو سنې چې د مشتو سی بلکې غوړ غوړ ستری دی ورمسترګادو مریخ ته دی زهره دی مختلف سیارې دی یعنی ډیر شای نه دی او دا شای نه چې کوم دی چې دا مریخ شو دا زهره شو دا ګلیکسی شو دا شای شو دا پلونکای شو دا ډینګای شو دا مشتو سې کوشای میجا چې کوم اور سولر سیستم دا دی ته مشتو شای ولاږي جیمز ویب ټیلیسکوپ کو ایس لژلا دا او مخشه چې کوم هبل ټیلیسکوپ وو د هبل ټیلیسکوپ چې کوم میرر په شی استعمالې جي هغه ډایمیټر چې کوم دا 2.4 میټر ډایمیټر دا چې د ریزولوشن د مرز یوت نه دا ریزولوشن وی ریزولوینګ پاور یا ریزولوشن چې مش دوه نیر پوینټ سره او جدا کوي شي سو د ریزولوینګ پاور مطلب د مرز یوت نه دا خو بهرال د ډیر یوت فلی فاینډینګز یو یو په ویزیبل ریجن شه دو چار کو یعنی هبل ټیلیسکوپ چې کوم دا یو یو او ویزیبل رینج چې کوم ریډیشن اردریمی د ګلیکسی نرسی د بلی هول نردمی چیرته نه چیردریمی ا دای ډیټیکټ کوي او هغه پکچر وبوسی هغه پکچرایز کوي او دا سه امشتو سره جیمز ویب چې کوم دا ا دې د کوم میرر چې کوم دا د ډا میټر لشکي زیات ود ریسپیکټ ټو هبل ټیلیسکوپ او دا جیمز ویب ټیلیسکوپ چې کوم دا امشتو سره په آی آر رینج شي انفراریډ رینج شي امشتو سره چار کو آی آرز انفراریډ بیا انفراریډ درې قسمه دي نیر انفراریډ فار انفراریډ او میډل انفراریډ چې کوم دي جیمز ویب ټیلیسکوپ چې کوم دا دا دی د کوم پرپس د پورا پوس ولا جلو لشتي کې دې متعلق تاسو ته دا ویل شم چې په یوټیوب باندې تاسو وکسي چې جیمز ویب چې کوم دا ټیلیسکوپ یې اس لا جلا دا ریسنت لا جلا شو دا سپیس ته ناسا لا جلا دا د دغه څه شای وکړل وسی نه وکړل خو تاسو ته موټه موټه خبره کا چې دغه دای د کوم پرپز د پورا لاو ټو ډیسکور ګالاکسیز ارلیس ګالاکسی چې کله موږ سره بیگ بنګ وشو د ټوټل میټر چې کوم وا د سپریډ اوټ شو د ټوټل میټر سپریډ اوټ شو بیا مشته سره مختلف قسمه ګالاکسیز جوړ شوې لکه ملکی وی ګالاکسیز چې دا مشته سره خپل ابای ګالاکسی د پداسې مشته موجود یو سره د سولر سیستم د پښه د وترن سیارې د پښه او ورمسترګا د پښه د ستری او د میاشتې د ټول مشته سره ملکی وی ګالاکسی شر درمي د سه انډرومیډا ګالاکسی د مګلینیک کلاود یا مګلینیک ګالاکسی چې کې مې دی د کلاود په صورت شي سودا غا شاینا چې کېم دی ا دې د فاینډینګز د پورا ډیر ملي مولې د پورا شي آیا ګالاکسیز چې کې مې جوړ شو یو ان د سٹارټ اف د یونیورس دا موجود دي نه دي موجود سوې دي د پورا لجلاو ټیلی وی دور سکوپ مینز د ښکنه چې وریا یو شای کتای شي اوکې سو ا دې نه بدر درې مې مشته سه چې کوم ا فزیکس رین چې کوم دا چیرته چیرته فزیکس سو مشته سه دا وکتل چې فزیکس چې کوم دو د مزکه د تال نه اون سات تر د اسمونه پره دا ټول فزیکس ته امیږي میندای شي فزیکس چې چیرته چیرته فزیکس دو
ایس میتھمیٹکس و دی فزکس یا تا لوکشتا او دا خو داستی بالکل که سره خواندی ورینا او دا بیوٹی آف ساینٹیفیک ورلد چې کیما دو د دنیو کشل ولا ده د ساینٹیفیک ورلد د ساینسی دنیو کشل ولا ته شاید میتھمیٹکس تا او فزکس یې دو یدی دا مطلب شو چې میش کیما بیان ورکی یعنی میش کیم بیان وکی هغه میش اگه تا میتھمیٹیکل فرمولیشن یې کړای شي اگه یا د فرمولې نه میش ته د سټېټمنټ نه میش میتھس جوړوي شي د میتھس نه میش سټېټمنټ جوړوي شي لکه میش ته فار ایگزامپل زه درته وایم چې یو باډي د چې ماس یې ام د بدن باندې میش فورس لګوي د کور کوي په داسه تری اکسلریټ اکسلریشن په شی په دې کې شي د میش سوې چې فزیکل ټو ام یعنی میش ته شی وکړل سټېټمنټ نه مې یو بیان نو کړو بیان هغه ته بیان ته میش ته شی ورکړلو یو میتھمیٹیکل فارم مې ورکړل او کله کله مشته سیدا سی ویل شي چې دا سټېټمنټ چې کیم د دې نمیش ډایګرام جوړوي شي ډایګرام نه میتھمیټکس جوړوي شي ایم ایس نه ډایګرام سو دا غشای چې کیم دا کښل ولا د فزیکس چې کیم خبره د بیان په صورت شي ایم میتھمیټکس جوړوي شي کیم میتھمیټکس په صورت شي نه ته بیان جوړوي شي کیم خبره د ډایګرام په صورت شي نه ایم ایس جوړوي شي یا ور سره ته ډیفاین کوي شي سټېټمنټ په ور کوي شي فزیکس شیپس ټیکنالوژي فیزیکس د ټیکنالوژي په ټیکنالوژي ته شکل او صورت ورکوي ګوره فیزیکس چې کیمه دو څه شی ورته وشي یو اصول ورته جوړ کو یو اصول ورته جوړ کو او ټیکنالوژي چې کیمه دو انجینیرینګ چې کیم دا هغه څه ورکو شکل ورکو سرهغه لکه فار ایگزامپل هډ لایټ چې کیمه دی د ګاډي چې کیمه مخ شه لټینا وی هغه چې دا کیم جوړ شو دا په کیم کانسپټ جوړ شو دا همیشه سره د کنکیو میرر په بنیاد باندې دا شی جوړ شو دا کنکیو میرر په بنیاد باندې دا شی جوړ شو دا چې دا کیم لیټ یوي د ګاډي دا دولته په پرنسپل فوکس باندې ورته پرېت وی یعنی دولته خو دا چن کوین کا غاوی سره لیټ شپ لګول وی دا هډ لایټ اف ا کار شو او ا دېغه تا ا دېغه لایټ نه تشای ورسی ریز ور درې می مختلف ریز ور سی دتا ٹھیک شو و چې کی مې ریز د پرنسپل فوکس نه درې می او په دا ایریا باندې لاګیږي به دا مشته سره شي پیرالل کېږي افټر ریفلیکشن اٹ ویل بیکم پیرالل دا هم سره تشای شي پیرالل شي سو دا نمونه اصول یې ورته وشالي دی و تشای وکو بیا انجینرون روشي او هغه ته شی وکړو شیپ یو وکړو یا همیشه سره د ډیشن ټینا چې د کوم شکل صورت یې دا همیشه سره د شی پیرابولیک تا او پیرابولیک چې کوم د په دامن همیشه میتھمیټیکلی او فزیکلی په فزیکس سره همیشه په دامن دی ایکویشن یا مختلف بیان پکړای شي کتای شي سو میررز وای نه چې کوم دی انجن شو په ګاډي شي ټیرینا اشول یعنی فریکشن چې د موډ ودای په سیمره سپیډ سره په چارو چې د موډ ریکارډ کو کام در او ټیرینا چې غاټ وی کوړی کی وی په دې ټیری شه د لیکه چې کیمه دی د هر شای چې کیم دا د میټر کو دا هم څه سره تشای دی دا هم سره ټوټل فزیکس ورته ویلی چې دا سو کو دا سو کا او انجینیرینګ تشای ورکو شکل صورت ورکو خالی و د بدنیو شه چې مشته سره سیمره بیوټی د لکه لایټی نه دی هم څه سره اے سی دی هم څه سره مختلف قسمه شای نه دی فریجی نه دی تشای دا ټول د فزیکس د اصولې ته ته لون د چار کو یعنی بیهایند ایوری فینومینا ان د ورلد دیر از ا ګریټر ار امپورټنت رول اف فزیکس پرنسپلز د میډیکل په میدان شاید فزیکس ډیر زیاته استعمال لا لکه پټ چکیم دا پوزیټران ایمیشن ټوموګرافي اند سی ټی سکین شو ایکس ریس شولا ا دی ګیا په د میډیکل په بنیاد شي مشته شوی چې د غوښې له غوښې کیم د چکلې ډاکا وی د ویچ په لیزر یې ډاک کړلو سو دا ته شای دی د لیزر دا ټول فزیکس ته مشته سره مشته سي لیزر سرجری کی د مخې سرجری کی د مختلف قسمه د وشتون مشتون په مخې شي د کیم اکسترا وشتون ودا په کومه وی باز یو ته میډیا کې کنټرول کوي سو دا مشته ست شای دا د میډیکل په فیلډ شیا د فزیکس ته کیم ډیر اهم کردار ده کسیه پیټ چې کیم دا لوک انسایډ وایلا
CT scan or ultrasound look from outside CT scan pet check him da da ami so se bar sada yurana na basi yo mije shay ki check kavi che desh sa marazina di shay di bashe aga benera da ga wala pe yeji bahar da shay check him da to se katai shay wo CT scan da se wo da se x-ray check him di je chab to psham ta shwa loste mo cho e de re mish shay ki x-ray je ki mish ta aga faulty shay pashe malim shi wa aga mish be utari wa aga ki wori ki ilaj ki E din abadar drimi, mișto se da vela și ce CT scan make cross-sectional images which are more detailed than X-rays. Bia da e dei pachpal manșa mukablavi ce X-ray ula images sa idi ca CT scan ula sa idi bia da e dei ce kim da CT scan ula images ce kim da cross-sectional images na jura vi ce aga e mișto sarat shayu der detail di der pa tafsil sara vi până izbat te X-ray. So thank you very much for watching and okay.